رحمان الرحیم السلام علیکم گرین ویلی چې کوم بهترین پروجیکټ تر چار سره یو واقعي دی یو گرین لیدر یو ښکلا ده پکې زبردست پروجیکټ دی او یو خوبصورتي ده پکې جناب دا د گرین ویلی یو خپل ځانی واقعي دی چې گرین ویلی واقعي چې یو گرین ویلی نوم یې وتاي خريجي که تاسو ګورئ جناب نو گرین ویلی چې دا نو دې ټیم کې منګه پکې موجود جو دا گرین ویلی جی بالکل دې کې که تاسو ګورئ نو دې کې تعمیرات وغیرہ هر څه تقریبا روان دي بهترین لوکیشن باندې لري خپل ډیزاین کې دا زبردست انداز کې دا جناب که تاسو د دې د خپل ګورئ د دې د سیستم ګورئ نو انتهایی زبردست خپل ډیزاین کې گرین ویلی حواله سره موږ تاسو ته دا وایو چې دې کې موږ سره ډېر پروجیکټ غټ پروجیکټ خودی کې تقریبا زمونږ نه تقریبا د دې ټول کار مونږه ختم کړ دې ټیم کې مونږ سره گرین ویلی کې کتا سو ګورې نو کورونا وغیرہ تعمیرات وغیرہ ارسه زبردست شروع دي خپل فضا کې خپل زینو کې چې سړی ځای غشتل غواړي واکې چې وچیرا سکونی پکې پام هو جوړول غواړي دا غین علاوه کې یو سړی وچیرا زدا دین علاوه زب کې خپل کار کول غواړم او زما ذهن سکون د پاره یو ورځ لده غلط زم نه بهترین لوکیشن باندې را د چې کله په خبر نه کتا سو ګورې د په خبر نه راوړې او د صدر په خبر روډ باندې درې کابل نه راوړې درې خیالي نه راوړې د صدریا پکنیک سپاټ نه نو چار سړی اډې نه لګه پاسه لګې د غلطي او روډ راځي د گرین ویلی بورډ په لګې د لري باغې باندې تقریبا پوکم نه نیم کیلومتر فاصله کې دا گرین ویلی موجود ده که تاسو د گرین ویلی حواله سره موږ تاسو ته وایو نو گرین ویلی کې یو خپل ښکلا یو ډیزاین د هر یو لحاظ نه بهترین هر لحاظ نه زبردست او که تاسو وګورئ نو گرین ویلی انتهایی زبردست ښکلی دغه که تاسو د دې دا گرین بیلټ وګورئ نو هم زبردست دی که د دې دا تاسو سایډونه وګورئ دا کورونه وغیرہ تاسو دې ته زه خیم دتا دې کې سټریټ لایټ دی دې کې گرین بیلټس دی دې کې هر لحاظ نه بهترین سیستم دی سیکورټی یو خپل انتظام دلته موجود دی سیکورټی انتهایی زبردست بهترین لوکیشن باندې را او ښکلې ځای دی گرین ویلی گرین ویلی حواله سره به موږ تاسو ته دا وایو چې گرین ویلی دا کوم وراثتی جایداد دی پدری جایداد دی د هغې په ځمکه باندې جوړ دی دا نشته چې تا باندې لیز خرڅوي تا باندې قبضه خرڅوي او دا نشته چې تا باندې دو نمبره ځای خرڅوي څنګه چې درته وایو چېرې گرین ویلی خپل یو ځان له ځانګړی نوم دی او یو خپل نوم سري دلته ډېرو خلکو موږ سره دا رابطې کړو چې گرین ویلی کې موږ له ځای راکې نو گرین ویلی کې چونکې موږ سره ځای نه ختم شو جناب نو گرین ویلی اوس چې کوم دی موږ واپس موږ سره پکې یو څو پلاټونه جوړ شو داسې ځینې ټیم کې په نقشه کې دا حساب کتاب وشي نو هغه پاتې وي نو درې نیم ملې پکې دوه پلاټه دي چې موږ سره دغه شانتې پنج ملې پکې یو دانه دی او دس ملې پکې یو پلاټ دی او په ښه په پرایم لوکیشن په بهترین لوکیشن باندې کو کورونو جناب گرین ویلی کې هر سړي دا خواهش دی چې زما پکې یو کوري ګیټ ایټ سوسایټي دا که تاسو وګورئ بالکل د دې زه تاسو ته خیمه دغه ګیټ دی جناب او دی مې همخ روډ دی په دغه ګیټ باندې جناب باقاعده سیکورټي انتظام برابري او بهترین لوکیشن دی کله چې گرین ویلی ته تاسو را انټر کېږئ نو سیکورټي کیمرې لګېدلی دي بهترین انتظام دی بهترین سیټ اپ دی گرین ویلی کې د دې خپل پارک دی د دې خپل یو سیستم برابر دی یو ښکلی ځای دی جناب که دا پکې وګورئ نو ښکلی جومات هر څه پکې برابر دی هر لحاظ نه بهترین دی گرین ویلی یو ځانګړی نوم لري او ډېرو خلکو موږ شکرګزار یو چې ورسیز خاص کر زمونږ په وینا باندې گرین ویلی کې ځان له خریداري کړې وه او خریدارۍ په نسبت باندې دی ښه زبردست ځای ناغشتو خپل ځای ناغشتو نن هغه خلک انتهایی خوشحاله دي زمونږ د وجه نه چېرا گرین ویلی کې مو ځای غشتري یا مثال گرین ویلی کې هم زمونږ یو ښه غوندې کې سیستم دی یو زبردست ځای دی گرین ویلی کې خپل پارک خپل کمیونټي خال او گرین ویلی کې انتهایی زبردست ماحول دا د ټول نه بهترین فایل نه قبضه په لاس دا نه چې ستاسو په پیسو باندې به ځینې جوړوي روډونه به جوړوي باقاعده روډونو سیستم هم تاسو کتی شئ د دې هر لحاظ نه تاسو هر څه له کتی شئ گرین ویلی یو خپل ځانګړی نوم دی او که تاسو وګورئ نو گرین ویلی انتهایی زبردست او ښکلی لوکیشن باندې پرته ده که داسې درته موږ سوخه یو نو گرین ویلی واقعي ده چې گرین لی دا یو ښکلا ده او زبردست ځای دی که تاسو دې ته وګورئ نو گرین ویلی یو خپل خوبصورتي حسن او زبردست هر څه لري تاسو که وګورئ نو دې کې باقاعده د کورونو سیستم هر څه شروع دی لارې جوړېدل بجلی را دننه کول او ټول قسمه انتظامات پتا تا دې گرین ویلی کې د دې ځای مالې
امریکان کې انډرګراوند نکاست د انټرنیشنل معیار مطابق غټي سوسایټي چې کوم په بیرونی ملک کې نه بلکې اسلام آباد هر ځای کې چې کوم ځکه چې غټي سوسایټي وي د هغې ډیزاین تاسو ته د هغې چې کوم دی نکاست درکوي سټریټ لایټ درکوي سیکورټي اعلی انتظام خپل کمیونټي لکه اجرا ټایپ ځای دی پکې چې کوم کمیونټي ځای وي پکې و سری خپل پارک دی پکې یو ښکلی پارک دی پکې د هغې نه علاوه پکې زبردست جومات او انتهایی زبردست دې ته به خپل بجلی خپل روډونه خپل گرین بیلټ او خپل سیکورټي خپل سی سی ټی وی کیمرې ارسه لګېدلی او څوک هم چې خواهش لري چیرې او گرین ویلی کې موږ تر ډیرو خلکو دا رابطه هم کړې وه چیرې تاسو موږ له گرین ویلی کې ځای رانه کو نو نن هغه خلکو ته بیا وایو چې گرین ویلی ختمه شوې وه د هر روډ د هر ځای خپل یو سیستم و او یو ښکلی ښکلا وه گرین ویلی کې اوس موږ دې ټیم کې جناب کر وګورو نو گرین ویلی کې موږ تاسو ته دغه روړې دی دې ټیم کې یو دوه پکې درې نیمې مالې پلاټس دي او که تاسو وګورئ نو په دوه پکې درې نیمې مالې دي او د هغې نه علاوه که وګورو نو جناب دې کې یو پنځه مالې دی یو دس مالې دی که تاسو وګورئ یو پکې چې مالې دی نو موږ چې څنګه تاسو ته وایو چې ښکلا ده یو حسن دی پکې زبردست ځای دی دې ڈیزائننگ تاسو ته موږ خو د دې گرین بیلټ موږ تاسو ته خولي هر روډ باندې سټریټ لایټ دی بهترین لوکیشن دی ښکلی ځای دی څوک چې وایي چېرې ما ته د گرین ویلی کې ځای میلو شي نو بالکل رابطه کولی شي او موږ به د دې ویډیو مچو موږ بار بار وایو چې دلته په 2 لک روپۍ مرله ده د کس د حسابه او دا به په 42 مهینې کې تاسو موږ ته را رسوي یعنی کې څونه چې ڈاؤن پیمنٹ تاسو کې بقایا پیسې چې دي نو 42 تقسیم 42 نو په 42 مهینې کې به را رسوي څوک هم چې خواهش لرئ رابطه کولی شئ شیرې کې چای خلکو ته ورسي چې را گرین ویلی کې پاکستانو ځای نه اخیستل غواړي د 8000 روپو میاشت نه والا تر د 22 نه 25000 روپو میاشتې پورې به تاسو ته دلته ځای ملاویږي نو شیرې کې گرین ویلی کې اخیرنی درې نیمې مرلې دوه پلاټه پاتې دي یو چې مرلې پاتې دي یو 5 مرلې پاتې دي او یو چې کوم دی جناب 10 مرلې پاتې دي نو شعرې کې چې خلکو تورې چې څوک زموږ نه خریداري کول غواړي.